پورے منګه یو الحمدلله ویلا چې صفات د الله لپاره دې دعوه وکړه او دا غینو ورسره بیا د الله د دې دعوې لپاره درې دلایل بیان کړل چې رب العالمین دې الرحمن الرحیم دې مالک یوم الدین دې چې دا صفاتونه د چایو د هغه الله منګه حمد خامہ خو بیانو د دې حمد به اوس نتیجه بسې چې منګه د الله حمد بیان کو نو اوس به موږ نور سکو کنه ختم خبره نه اوس راځو ایاک نعبد و ایاک نستعین دا دې حمد او دې تعریف نتیجه ده چې ایاک نعبد خاصتا عبادت کو د بل چاینه کو و ایاک نستعین خاصتا مدد غواړو د بل چانه نه غواړو عبد الله ابن عباس باندې کړی دا نعبدک ولا نعبد غیرک نستعینک ولا نستعین غیرک ستا بندگی کو ستانه د غیر د بل چانه کو ستانه امداد غواړو د بل چاینه غواړو ایاک نعبد و ایاک نستعین خاصتا عبادت کو او خاصتا مونږه مدد غواړو رازی چې ایاک نعبد و ایاک نستعین ده د ټولې سورۃ الفاتحه یو قسم نه جوړه خلاصه ده ایاک نعبد ځکه بنده په دنیا کې دوه کارونه کوي د الله عبادت او د الله نه مدد حافظ عماد الدین ابن کثیر هغه دې آیت په تشریح کې لیکلي دي چې هاتان الکلمتان دا دو کلمې ترجع الادیان كلها الیهما ټول دینونه د دې نه غیر چا پیره چورلي په هر دین کې دا دوه خبرې وي د الله عبادت او دارنګه د الله نه مدد غوښتل شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمۃ اللہ علیہ وی چې دا ټول لپاره دعا ده غره دعا ده چې د الله عبادت وکړو د الله نوم واړی بیا دا غره دعا ده او ما وکتل په قران او سنت کې چې خپل خپل دعاګانې پیدا کما او ټول خپل هغه دعا چې دا هغه ما دا پیدا کړل چې هغه ایاک نعبد او ایاک نستعین دی ایاک نعبد او ایاک نستعین امام قرطبی رحمه الله په ټول قران په فاتحه کې دا ټول قران جميع القران فی الفاتحه ټول قران په فاتحه کې دی او جميع الفاتحه طول فاتحه با اياك نعبد و اياك نستعين كده اياك نعبد و اياك نستعين دي زي يو ده جرامر خبر بك واورا اياك نعبد ده با اصل كده نعبدك ده سي ده نعبدك او اياك نستعين با اصل كده نستعينك فعل فاعل مخكي مفعول برسي ودې ځکه د نعبودون د زميري منصوب منفصل دا مقدم شوی دی اياک مخکې شوی دی او بنستعين باندې هم اياک مخکې شوی دی نو به زاوی لیکلي دي چې وقدم المفعول للتعظيم والاهتمام به والدلاله على الحسن چې دا مفعول د دې لپاره مقدم شوی دی چې دلته کې تعظيم د تعظيم او د اهتمام د وجنا او د حسر د وجنا چې دا د رات په حسر باندې وکي سم مطلب پښتو کې دا معنا ده چې د نعبد عبادت کو خو چې دا ایه کنا عبادت شو دا معنا شو خاص د عبادت کو د ایه کنا عبادت کې د خاص د معنا به خامہ خراب وځي ایه کنا عبادت او دا خاص لفظ په کې دی او ټکی معنا نه ده خو چې دا ایه کرا مخ کې شوی دی په دې وجه باندې موږ د ایه کنا عبادت معنا کو خاص د عبادت کو او ایه کنا استعینو او خاص تعالی مونږه مدد غواړو خاص تعالی مونږه مدد غواړو ایه کنا عبادت د دې څخه ته سوچ وکړه چې دا عبادت مخ کې ذکر شو او استعانت امداد رسو ذکر شو حالانکه تاسو لکه سوچ وکړئ دا الله عبادت دا الله د امداد نه بغیر نه کیږي څه ده کنه دا الله امداد چې وی الله بد الله عبادت کې مونږه الله توفیق راکړي چې مونږه ستاسو عبادت وکړو اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك الله زما سره تعاون وکړه چې ستاسو ذکر وکړه ما ستاسو شکر وکړه سما خپل عبادت ته وکړه نو عبادت خو مخکې امداد غواړي دا نستعين مخکې پکارو نعبد ورسته پکارو ولې عبادت مخکې شو دا غي وجه دادا چې دا عبادت دا خو توحید دی کنه توحید او عبادت دا توحید الوهیت دا داغي جز دی توحید الوهیت نو چې کله د توحید عقیده نوی ده چا او عقیده کله نه جوړه شي وي څنګه د الله نه وړي وي نو اول عقیده برابر کا عقیده چې کله برابر شولا بیا د الله نه وړه موحد بین الله بیا ستا امداد کوي
نو اياك نعبد عباده التوحيد دي والتوحيد اصل عبادت تیرا پٹول احکام من مقدم دي مقدم على جميع احکام او ده استعانت هو خاص نوع ده عبادت ده عبادتون دي منز ده زکات رو جاهج يو بك دعا ده يو بك عبادت ده نو ده استعانت چه ده ده يو خاص نوع ده او عبادت و توحيد ده مقدم ده بحر سبانه او لا اله الا الله ده او ده غير نرست بيان الاعمال دي او دوام نور خبر بك دعوك چه ده عبادت چه ده عبادت ده وسيلة ده او ده استعانت چه ده ده انسان مقصود ده مقصود امداد امداد من الله نه غواړو دا الله نه موږ یو مقصودی شی غواړو خدای مقصود شی د غفتو د بار او مخ کې موږ سه وسیله ګورو هغه وسیله څه ده هغه وسیله عبادت ده دا معنا شولا چې ایا کنا عبادت خاصتا عبادت کو دا وسیله شولا و ایا کنا استعین و اسال الله خاصتا نه غواړو الله ته موږ راکا دې صورت ته موږ یو نوم ویلې وو چې علما وایي د دې صورت یو نوم ده سورۃ تعلیم المسئله سورۃ تعلیم المسئله دا دیسی صورت دے چی پا دی که من در سوال دا قولو چل را پدلے کی سوال دا اللہ نسنگ کرو نو ایا کنا عبدو اول مخبل عقید سوا برابر کی عقید دا برابر کرلا نو ایا کنا استعین بیاد اللہ نبارا ولی زکر کستا عقید دا توحید نو بیا بتا بدعات کی خرافات پوے بیا بدعا کی بتا شروع نا کی غلطی غلطی وسیلے و بحق بولان و بحرمت فلان دا غیم انسا پرون دسکر کڑے ہوا بیا بدعا کی بتا شروع نا کی غلطی غلطی وسیلے بٹا سے بیا نو پا دعا کی او نبی علیہ السلام فرمائی چا الدعاء مخ العبادة الدعاء مخ العبادة او الدعاء هو العبادة دا دعاء چا دا عبادت مغز دے یو حدیث ترازی دعاء اصل عبادت دے نو پا عبادت دا شرکیات نو منزان بچو او دارنگی چونکہ دا عبادت مغز دے نو چا مغز سیم من حاصل کو دا دی وجہ عبادت مخ شو او استعانت بسی برست شو ایا کنا عبادت عبادت ستو علیکی دا موضوع بدل ته وچو دروست او بیا په دې باندې سره حواله ورکو عبادت ویلې کیږي پوجا او پرستشتا دا عبادت معنا مولانا مودودی رحمه الله تفهیم القران کې کړی دا عبادت معنا دا پوجا او پرستش دا ته چا پوجا کول چا عبادت کول چا ته سر راټول چا ته سر پس مکه باندې کول دا ته پوجا او پرستش وي دویم نور معنا کړی دا طاعت او فرمان برداری طاعت او فرمان برداری سربم الله ته پس مکه باندې کړی دویم دا چې منی بم د الله الله چې سوی هغه به باندې د عبادت ویلې کیږي او دریم نمبر بندگی او غلامی بندگی او غلامی بندگی کول غلامی کول نو موږ به الله د الله بندګانیو چې موږ د الله غلامانو دویم د الله مطیعین او فرمان بردار بندګانیو او دریم نمبر دا چې پوجا او پرستش او دا صرف د الله کو نه دې ویلې کیږي موحد او توحید تو یې کې د خدا حشر میں کہہ دے یہ بند دو عالم سے خفا میرے لیے تھا دا توحید دے ایا کنا دین علاوہ چ منگا د عبادت لغوی معنی لرا شو چ عبادت کو لغت کس تے ویلے کیگی نو العبادت الذلت عبادت ذلت تے ویلے کیگی ذات حد درجے ذلیل کول لک عربی کنا الطریق المعبد طریق المعبد ستوی پک ملار چ خلق لارشی او دا لار سم کلک شکل کدا او بم دی دا شان زی او کانه مانه به پریوز سو هغه پکې خخیګنه بلکې بالکل اوار لار دا او دا کانه تی او طرف تزی او بم تی بل طرف تزی دې ته طریق المعبد وای سم مطلب دا طریق مذلل کثیر الغزران په ډیر خلک تلې دا ډیر زیات طریق معبد نو څنګه په دې سمک باندې خلک پیګ دي انسانان پیخ پیګ دي واګړي پیخ پیګ دي خزي پیخ پیګ دي کمارا لمانانی هغه په دې باندې زی نو دیتا طریق محبت ہوئی دق شان بے انسان زال زلیل کی نو الو بیا دا اللہ دا بندگی حق ادا کی نو ایا کنا عبدو عبادت ویلے کی گی پا لغت کی ذلت تا اب پا شریعت کی ستا ہوئی کشاف دا اللہ مازی منشری کتاب دے تفسیر دا قرآن مجید دے اغوی چی اقصا غایت الخضوع والتذلل اقصا غایت الخضوع والتذلل یعنی پا عاجزی کو پا ذلت کی چھ آخر انتہا طور سے گی دیتے ویلے کی گئے عبادت اچھوڑے ماد اللہ عبادت ہوگو نکلے بے عبادت کرے چھ پا دے عاجزی کی انتہا طور سے اسے دیتا ساسو توجہ لگا رہو کر زمان دس عبادت من چھتر اللہ کرے لے چھ منزان بیخی انتہا طور سے بیخی انتہا طور سے چھ منگ دا دعوہ کو چھ خاص تا عبادت ہو دم رزان چھ عاجز کی نو اللہ بتدہ اللہ تعالی بندگی ہوگی مونږ کستا سو خیالي د اختر مانځل چې پاکي کپڑے واغو مزان د کور نو ځنه نماز وو دا نو شو برداشت کول چې دا جامع زمون چې په دې کې سرش په جمعه کې خپل خپل کار پټونه خپل خپل چټایان او سکونه چې کله نه برابر نو پاکي سوچ سجده نه لګي عام چې په دې
پلارو کې د منځ ته کولو چرته ټیم راشي نو خامخو ریال صادر نه خور کړم مو درې ګونو اگر چې دا څه ګناه نه دی زمونږ دا ګناه نه ده خو دومره ده چې مونږ بزان عجزتو الله تعالی نو الله مونږ نبی رحم کې ایا کنا دا عبادت دی نهایت التذلل او نهایت التعظیم دا عبادت معنا ده حافظ ابن قیم رحمه الله د ایا کنا و ایا کنا استعین پدې یو آیت باندې درې جلد کتاب لیکل دی مدارج السالکین فی تفسیر ایاک نعبد و ایاک نستعین پاری کې لیکل دي چې عبادت څه ته وایي وایي العبادت لها مادتان عبادت دو مادې غواړي دوی څه نه غواړي یو څه غواړي یو دی الحب یو دی الذل عبادت یو محبت غواړي د الله سره او بل څه غواړي ذلت غواړي د الله بندگی کې نو یو به د الله سره مینه وکړي حد درجه مینه ان شاء الله د محبت وضاحت به کوم چې کم کم قسم محبتونه دي کم پکار دي کم نه دي پکار کم حلال دي کم حرام دي دا ذکر روان دي و یو غواړي محبت او د الله سره مینه کې د الله د رسول سره مینه کې د الله د مخلوق سره مینه کې او دویم نمبر دی ذل ځان ذلیل کول دا دو سيزونه دا د عبادت اصل ما دي دي چې کله محبت نوي او ذلت نوي نو بیا د الله عبادت نه کیږي او بیا یو شعر ویل دی و عبادت الرحمن غایت حبه مع ذل عابده هما قطبان و عبادت الرحمن غایت حبه د رحمان بندگی حد درجه محبت د الله سره د الله بندگی کې د الله سمینه وکا معذل ل عابده هما قطبان د محبت سره سره با بند ځان ذلیل کې دا دو قطبونه دي دو محور د عبادت دي یو محبت دی بل ذلت دی وعليهما فلق العباده دائر ما دار حتا قامت القطبان بیا وی جو عليهما فلق العباده دائر د عبادت دا چکی په دې دوه باندې تاویږي او ما دار حتى قامت القطبان دا به نه چلیږي عبادت نه چلیږي سو پر چې دا دو محور نه برابر شي وي کدا دو محور برابر شو دا دو قطب برابر شو الله به عبادت وي کدا دونو برابر دل عبادت بیا نه کیږي او بیا هو مدار بالامر امر رسوله لا بالهوى والنفس والشيطان مدار سر عبادت و مدار بالامر امر رسوله د دې مدار په امر او په حکم دی امر د چا امر د رسول الله عبادت به هغه وی دا ټکه یا ساده اصول به کار باندې راشي هغه څه ته به عبادت وایو چې دا چا ویلي د الله رسول ویلي اوس یو شی ته موږ عبادت وایو دا خو ډېر سوزونه دي موږ ته عبادت جوړ کړی دی هغه په قران کې نشته په حدیث کې نشته د سلفو په زمانه کې نشته د صحابو زمانه کې نشته د تابعینو زمانه کې نشته د تبع تابعینو زمانه کې نشته او تر ته عبادت وایو ورته کنه د عبادت نه ویلې کیږي و مدارو بالامر امر رسوله مدار د عبادت چې دی دا په امر د پیغمبر باندې دی لا بالهوا والنفس والشيطان په خواهش باندې عبادت نه دی د نفس په وجه باندې عبادت نشته شیطان درته یو غي عبادت نه دی نو کله کله سړی د خپل خواهش ته وجه نه د هوا د وجه نه عبادت کوي کله کله د شیطان د وجه نه عبادت کوي باقي دا ګوره د شیطان عبیدین په دې زمانه کې شته دا مشهور چې کوم نوم دا مایکل جیکسن چې وته وای دا شیطان عبادت پکو دا شیطان باقی دا شیطان عبادت دا سه عبادتونه دا شیطان عبادت کې چرتا دا نفس عبادت ته دا هوا عبادت دا عبادتونه دا عبادت نه دی عبادت به هغه وی چې دا غیره پر دا الله رسول وینا وی او دا خبر یاد ساتل پکار دی نبی علیہ السلام فرمایي کنا ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنت رسولی یو سنت نبی دو سیزونه مې پریښودل او چې د سو پورې تاسو مضبوطی منګولې لګولې وي نو بلارې به نه شي یو د الله کتاب قرآن او سنت دا دو سیزونه موږ لپاره معیار حق دي یو قرآن دی بل سنت دی او قرآن حدیث کې چې کوم عبادت وو هغه ته عبادت وایو او چې قرآن او سنت کې نو د صحابه په زمانه کې نو په خیر القرون کې نو هغه ته عبادت نه ویلې کیږي نو ایاک نعبد و ایاک نستعین عبادت او عبودیت شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ رسالہ عبودیہ په نوم باندې دا د عبادت په دې لفظ باندې او په عبادت باندې مستقلی یو رسالہ کتاب لیکل دی اصل کې دا یو سوال دی چا کړو چې عبادت څه ته ویل کیږي هغه جواب وو هغه جواب ډیر تفصیلی جواب شو دا غیر بیا مستقل کتاب جوړ شو اغوی چه عبادت ستوی نو العبادت اسم جامع لجميع ما يحبه الله ويرضى عبادت حق ستوی یو جامع نوم دی جامع او هغه ستوی لیکيږي چې داغه په کولو باندې الله خوشاليږي او الله پر رضا کیږي دغه ته عبادت وي د کم کار په کولو چې الله خوشاله دو الله پر راضي دغه عبادت
خدا بتا تا سے بدلے گی چھپے کار مانے اللہ خوشحالی کو بری بنے اللہ تعالیٰ کا پکے گی دا پتہ بسنگ لے گی فَإِن تَنَازَعَكُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ فیوش کستا سو تنازع را لا جګړه را لا چې دا جایز ده کنه جایز ده قران حدیث ده کښه دغه خبره ده قران او سنت دا معیار نه که سټی ده دا تل ده په هر یوش کې ته کنفیوز وي سم چیرې دا څه تل ده څه تل ده چې دا هر څه شیتلی هر څه شیتلی د څه تل ده اعمال هم تلی او اعراض هم تلی هغه څه ظلم تلی چې هغه ته بستر غوړی نه نه هغه ته پاتل نشي باندې مولي هغه موږ دا تل تلی دا قران او سنت ده دا څه یو نوم ده چې هغه خصت شامل لے چکم کار بنی اللہ خوشحالی گی اغا قبول دا عبادت او بیا اغاو چی دا عبادت تم رجامع تصور لری تم رجامع تصور چکہ انسان لگ کوشش ہوئی کی لگ کوشش او دا انسان دے خپلو اعزاو تا چکلو کوری دا دے سر نواخل تر دخپو کوری او دا پہر یو جز بانے و پہر یو اندام بانے عبادت کولیش اللہ و یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم اے انسانانا دخپل رب عبادت کوئی دخپل رب بسنگ عبادت کو دسی دا انسان پا دے بدن کی دا انسان سڑا دے مسلم عبادت کوئی دا انسان پا بدن کی دا انسان سترگی دی سترگی میں عبادت کوئی زمان لاسون دی لاسون میں عبادت کوئی زمان غبون دی غبون میں عبادت کوئی زمان کوز دا کوز میں عبادت کوئی زمان لاس دی لاس میں عبادت کوئی سنگ عبادت کوئی زبستا سمخ کی اجمالی اجمالی اصوبی ما اول رازو د زړه عبادت الله اعمال قلبیه څه کوم کوم عبادت نه کوي د ټول مخ کې خو ایمان دا د عبادت ته کنه او د ټول اهم عبادت ایمان دی چې ایمان نه سړی مسلمان کې دی نشي ایمان او ایمان د وزنی شی دی اول ایمان دی دویم نمبر دا اخلاص اخلاص د زړه عبادت دی توکل دا د زړه عبادت دی انابت الله ته متوجه کېدل دا د زړه عبادت دی الخوف یرا دا د زړه عبادت دی الرجاء امید ساتل دا د زړه عبادت دی د الله نو امید کول د الله نه ریدل او دا رنګه د الله د پیغمبر او د الله د کتاب او د الله تصدیق کول ایمان راوړل دا د زړه عبادت دی ا دې سره سره صحیح نیت کول ښه نیت کول نه د زړه عبادت دی تکبر او ریا پر خودل دا د زړه عبادت دی حسد پر خودل دا د زړه عبادت دی غفلت پر خودل دا د زړه عبادت دی د ګنا اراده نه کول دا زړه عبادت دی د نیک عمل اراده کول دا زړه عبادت دی دا انسان وګوره 24 غنټه دا په اوس کې 24 غنټه او دا به 24 غنټه بندګي کې 24 غنټه بندګي وکړي د خپل ضرورت په ګوري چې د عبادت د دایره نه چرته بهر ونه وځي ځکه الله یا ایو الناس اعبدوا ربکم انسانانو د خپل عبادت وکړي نو په ځل باندې مهنت شروع کا او دا کارونه شروع کا اخلاص توکل د الله سبینا تکبر پر خودل ریا پر خودل اللہ نہ یرا اللہ نہ امی د گناہ را د پر خودل د نیک عمل را د کول د ټول سیدونه د الله عبادت دی یا ایو الناس اعبدوا ربکم نو یا کنا عبد معنا الله من با زم زم مستا په عبادت کې لګی دی دویم نمبر راز د جب عبادت الله د جب کم کم عبادت د جب دا نبی علیہ السلام فرمای چې من ازمن لی ما بین لحیه و ما بین فخذیه نو ازم له الجنه تسوق مال د دی جب او د خپل عورت د حفاظت ذمہ داری راکی زبور لته جنت سی مواری ور کما د جب کم کم عبادتونه دی یو ایمان دی چاغه د تصدیق قلب یو تا ویل کیږي اقرار بل لسان هغه من بالله کې امید کړی اقرار بل لسان دا اقرار بل لسان چې کله په جو باندې من اقرار کو نو مو یو اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله د تقنط په شهادتین وی گواهی کول د الله ر توحید اعتراف کول د نبی علیہ السلام د رسالت اعتراف کول نو تک به شهادت انده د جب عبادت ته مستقل دویم نمبر دا تلاوت د قران کول او ذکر کول د قران تلاوت ذکر کول الله یاد کول د جب عبادت ته د سره سره چاته سلام کول السلام علیکم د جب عبادت د جب عبادت ته و علیکم السلام چاته ویل د جب عبادت ته دعوت الی الله تبلیغ الی الله دعوت الی القران دعوت الی الحدیث دا جب عبارتونه دي چې جب ځنی څنګه دعوت چاله ورکه او تعلیم الجاهل یو سړی نه کویږي واغله تعلیم ورکه شاګرد ته سبق وي عوام ته تقریر کې واعظ کې نصيحت کې دا جب عبارتونه دي او دې سره سره رښتیا خبرې کول صدق الحديث رښتیا ویل دا جب عبادت دي ارشاد السبيل چا تلار خو دل دا جب عبادت دي مذاکرۃ العلم طالبان ناس دي طالبات ناس دي ترجمه اړي کتابونه اړي تکرار کې مطالعه کې دا جب عبادتونه دي ا دې سره سره کنزلی نه کول تر کو اپره خودل تر کو سب کنزلی پره خودل دارنګ تر کو قذب پچا باندې الزام نه لګو دا رجب عبادت ته دا دروغ گواہی نه کول دا رجب عبادت ته صحیح گواہی کول دا رجب عبادت ته
او لگی خبرې کول لگی خبرې کول دا جبع عبادت دی نو دا د جبع عبادتونه دي نو اياک نعبد ودا معنا او اياک نعبد ويا الله تعالی خاص من ست عبادت کو پزړبانی اياک نعبد الله خاص من ست عبادت کو پجبانی جب مست عبادت کی زړه مست عبادت کی وی دریم نمبر د غوګونو بکم عبادتونه وی چې موږ په دې خپل غوګم د الله عبادت کو د غوګ عبادت تر ټولو اول دا دی چې کله قران او حديث اوري د دعوت او تبلیغ خبر اوري د چا نصيحت اوري هغه ته غوګ خودل او چپ کېدل الاستماع والانصات غوګ دې کې خودو چپ شوي دا دی عبادت مستقل وګ زکه ته اوس خبر اوري د دې سره سره په دې مونږ کې امام پتی زته زل لګیا دی په دې جهري مونږ کې واقع راځي کې او دا غوګ خودل دی دا عبادت وګونو شو دین علاوه د جمعې په ورځ باندې امام خطبه وی تا او دا غوګ خودل دی درجه به تر غوګونه عبادت شو وز دا در شروع دی تا او ته وقت خود لري دا د وګونه عبادت شو د پردو زنانو خبرې نه اوریدل ناری نه ولدا عبادت د وګونه دی یا دا شان ناری نه د پردو د زنانو د پردو ناری نه خبر د وګونه دی دا وګونه عبادت نه دی د دې سره سره رازو مونږه د ستر غو عبادت مولا نه یا کنا ابو الله من ست عبادت کو خاص په خپل وګونه باندې یا کنا ست یا کنا ابو الله من ست خاص عبادت کو په خپل ستر غو باندې ستر غو کم کم عبادت ودستر گو عبادت قرآن تکتل قرآن تکتل لرسل گو عبادت تے کبوئی گی فنا پوئی گلان دے گوری لرسل گو عبادت تے حدیث سر سر دا علم کتاب ہونا دی دا حدیث و کتاب دے دا تاریخ کتاب دے سیرت کتاب دے تو گوری مطالب کے گے لرسل گو عبادت شو حدیث سر سر حرم تکتل حرم تا بیت اللہ شریف تکتل کعبے تکتل دا عبادت تے مستقل آو وسر وسر یو سړی دی هغه پردو خزو ته نه ګوري خزه پردو سړو ته نه ګوري در سترګو عبادتونو شو مور پلار ته کتل مور د دین علاوه یو بل عبادت ته عبودیت الیدین د لاسونو عبادت ایاک نعبد و الا خاص من ست عبادت کو په خپل لاسونو باندې هم په لاسو بس عبادت کې حلال رزق ګټل د عبادت د لاس اعانۃ المستر یو محتاج سړی دی دا سر تعاون کې دا ست عبادت ته رمی الجمار حج لاړلې او انت شیطانان ولي دا مستقل عبادت دی د لاسو او دس کول تیمم وهل نه په لاسو باندې کې دا عبادتونه دي یو سړی نو جل دا لاسو عبادت ته قران په لاس کرالې دا عبادت ته او دین علاوه مظلوم نه وه مظلومان نه وه ضرب المظلومین نه ځان ساتي دا عبادت د لاسو دی او علماء په کتاب لیکلي دي حرام لوب نه کول حرام لوب نه کول لکه دا لډوان تا شنو ما شنو په دې خلک خپل وخت خرابي دې نه ځان ساتل دا مستقل د لاسو عبادت ته او دین علاوه چې حجر اسود رکن یمانی کله حرم ته لاړ شي نو هغه باندې سړی لاس کی دی او به خپل کی او دا خپل ول د شنو عبادت شو او دا رنګ دا لاس خود د لاسو عبادت شو دا عبادتونه دي نو یا کنا عبدو الله من خاص تا پلاسو عبادت کو ا دې سره سره د خپل عبادتونه یا کنا عبدو الله من خاص تا عبادت کو په خپل خپل باندې جمعات تتلل جمع تتلل درس تتلل دخپل ورونو زیارت تتلل دخپل مور پلا خوال تتلل دخپلوانو خوال تتلل د علم مجلس تتلل د جمعې مانزل تتلل د چا جنازې تتلل دا ټول د خو عبادت نه دي دا چې سړی کله حساب ولګي نو عزتمندو انسان په هر یو اندام باندې عبادت کولی شي دغه شان دخپل عورت عبادت نه دي زو یو حدیث وي ما خبر به ذهن ته کوزشي نبی علیہ السلام فرمایي چکله یو انسان د شپې د خوب نه سحر را پاسيږي د در 300 شپې ته جوړ دي بندونه دي په لاسو کې لکه یو غته کې درې دي داس دا چې حساب کې 360 جوړيږي او په هر یو جوړ باندې د الله د طرف نه په دبانی صدقه ورکول واجب دي فرض دي دا په 300 شپې ته صدقه ورکوي صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین چکله دا حدیث واورېدو یا رسول الله کوم یو سره مدا طاقت لري چې هغه ورځ 300 شپې ته صدقې وکړي دا خو به شي کولې نو نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته ویل چې نه یوازې پیسې ورکول او خوراک ورکول خیرات او صدقه نه ده امر بالمعروف هم صدقه ده الامر بالمعروف صدقه والنهي عن المنکر صدقه چا ته خبره کې دام صدقه ده دا غلط نه باندې دام صدقه ده دا چا سره تعاون کې دام صدقه ده او په اخر کې نبی علیه السلام فرمایي کدا ټول دی ونکل او د ساخ دا ټیم راغی د زوها دا ټیم د سختی او دوه رکعات د زوها مونږ کو دا دوه رکعات د زوها او د ساخ دا مونږ براولګي او 300 شپې ته صدقه وستر تر په پدی باندې ادا شي نو کوشش کوو چې د ساخ دا مونږ کوې د ساخ دا مونږ دا دوه مونږ نه دی یو د اشراق مونږ دی او بل د ساخ مونږ دی بعض علما وایي د اشراق او د زوها مونږ یو دی
وکدا اشراق پټیم کدو ګل اشراق ورته وي وکړه زوها پټیم کې دی وکړه زوها ورته وي دام د علماء یو رائے ده چې ویخه د نور دره خطو په دې ټیم کې دی وکړه نور راوخته او د نور د کوړ مکمل کار شو په دې ټیم کې دوره غته مسکه دا اشراق دی او بیا چې کله د ازمکه لګه ګرم شي په دغه ټیم کې دی وکړه د زوها وي خو صحیح خبردار چې نه د ساره د دوره کاته د اشراق ځان له مونږ دی او د زوها ځان له مونږ دی په حدیثو کې باقی د اشراق ته مونږ هم تذکر راغله او د زوها د مونږ هم تذکر راغله اشراق هغه مونږ ته ویل کېږي چې نور کله راوخیږي او د ټول دنیا سپینه شي روښانه شي اشراق او زوها دې ته وي حدیث کې راځي هینه ترمز الفسوال د هغه وخت پورې کېږي چې د اوخانو د بچي جونګې چې ورته وي فسوال دا سپوټانو ته نه پخو کوي دا چې په دې ځمکه باندې ګرځي دا خپې دا ځمکه وسوځي دا دغه ټیم پورې د زوها د مونږ کې دا لس بجو پورې یعنی پیدل چې سړک کې لګرځي پیدل او دا ځمکه د خپې وسوځي دغه ټیم باندې زوها مونږ کې بیا او زوها ځان مونږ دی او د ساري د اشراق ځان مونږ دی او دا دوه رکعاته چې چا وکړل نو د رب نه بعد 365 صدقې ادا شي د خپل جوړونو او د خپل مفاصل صدقې ادا کړل نه یا کنا عبدو الا من خاصه عبادت کوو یا کنا استعين ایا تو خاصتانا نستعینو امداد وړو مونږه خاصتانا امداد وړو نبی علیہ السلام فرمای اذا استعنت فاستعن بالله چې امداد وړي د الله نه وړا بره راستې وړا